بیا هغې زړې کوڅې ته، کله زما او کله نظم د یادونو مقبرې ته، کله زما او کله نظم. ګرانو مینوالو، السلام علیکم، څنګه حال دی ورونو؟ خیریت ته الله هم خوشحاله او آباد لره، سره زما د ټولو مسلمانانو ورونو سره. ګرانو مینوالو، نن زمونږ د پښتو فلمونو د تاریخ یو کم دیرشم کیس دی. په دې کیس کې به زه تاسو ته د یو ډېرې ښکلې فنکارې سبا شاهین د فلمونو او د ژوند په باره کې به معلومات درکوم. سبا شاهین چې د دې خپل نوم سبا و، شاهین خو دې ځکه کیښو چې دا د مسرت شاهین نه ډېره متاثره وه. په انډسټری کې مسرت شاهین هم هغه غټ مقام لرلو چې څنګه بدر صاحب دی د نورو اکټرانو لرلو، او خلکو به دا بدر صاحب د ویښتو اسټایل، د ډیلاکو اسټایل، د کار کولو اسټایل کولو، داسې به د مسرت شاهین هم ډیرو جنکو په ځان نمونه ایښي وو، لکه لیلا شاهین، سبا شاهین او داسې ډېرې شاعرې رالی اوري. نو هغې د مسرت شاهین د شهرت په وجه دا اثر اغشتی و. سبا شاهین د بازار اوسیدونکې وه او دام یو ډېره بهترین آرټسټ وه. د دې اسټارټ هم د ډانسونو نه شوی و. دا په 1979 کې د سنوبر خان صاحب په فلم دستور کې راغلی وه، او یو وړوکی کریکټر یې کړی و د خور، او بس د دې ځای نه د دې سلسله شروع شوه. په فلم انډسټری کې همیشه چې کله چرته یو ښه آرټسټ راشي، یا یو هیروین یا یو جینۍ د بازار نه راشي، یا داسې نور ټی وی طرف نه، اسټیج د طرف نه راشي، نو ډایرکټران، فلم سازان دا جنکه ضرور اخلي او دا د دې په نظر کې دا یو کمال شته. دلته دی دا اکثر کوشش کوي چې دا نوی اکټر یا دا نوی جنۍ، خاص کر په جنکو دی ډېر مهربانه دي، په جنکو دا خلک ډېر مهربانه دي، او الکانو ته خو دومره لفټ نه ورکوي زیات. غریبانان خو در په در ګرځي، کله یو دفتر ته، کله بل دفتر ته، کله د ډایرکټر پسې ګرځي را ګرځي، او مینت او سوالونه. جنکه دومره محنت، مینت او سوالونه نه کوي. دی خو چې یو فلم کې چرته راښکاره شي یا شوټینګ لرا شي، نو بیا خو دی ور پسې روان شي چې بھائی دا فنکاره خو پکار ده. ولی چې هر راتلونکی جنۍ که هغه ډانسر وي، که هغه د سټیج که د ټی وی، هغه دومره پیسې نه علي شروع کړي. دی خو یو خپل کمرشل دام یو سوچ کوي چې یاره پیسې هم کمې دي او زمونږ په واری کې دي، او بل زمونږ د مرزه کارونه به پوهېږئ که نه. ولې نو بیا په دې باندې ډېر زر خلک مهربانېږي، او دیم د وخت نه فایده اوچتوي. دی ته پته ده چې اوس مارکیټ ته وتی یو، او په مارکیټ کې به زمونږ څوک نه څوک خریدار ضرور راځي. نو مسرت دا سبا شاهین چې کله فلمونو ته راله، نو دا یو ډېره ښه ډانسر وه. دی بیا په پښتو فلمونو کې د ایز اے مجرم وکړلې، د نورکریم بنگش دی درویش صاحب په ډایرکشن کې. ما سره هم یو گانه دی کړی و، یو نتکی راله په زرګر جوړه کا، نو د سرو نتکی به مې وله خامخا جوړله وروره ګانه وه. نو یو ګانه ما هم ورسره کړی، او بیا یو فلم چې کله زم ایکټر شوم، او دا خو سپری ټیروین جوړه شوه. بیا اسلحه یو فلم و پنجابي، هغې کې د دې ما سره یو بهترین ګانه وه. زما دې سره په دې دوو ځینو کې یو ډېر ښه ملاقات وشو، یو ډېره ښه ادبناکه ښځه او یو ډېره سلیقه داره ښځه، ښه خوی و،
ډېر ریسپیکټ به کولو قدردان خزوا دی ډېر شی فلمونو کې کار وکړو دا دلته دا بیا د عزیز جانګری دی په نظر کې رااله هغوی بیا خپلو فلمونو ته راخ کړه ببی پروډکشن کې داسې فلم بنی چې دی نه یې کړی د ناوې ارمان لټکا عیاش ایش و عشرت نوې نسل پیسې ته سلام چې فلم رااله نو سبا شاین په سر کې به یې ویل مات کا زنجیرونه خپل حکومت د مسرت شاین چې د چا دا پرستار وه د چا سره چې د تی دا زړه و چې یاره ګوره یو سړی په ځان د چا نوم دی تخلص دی چې نوم یې سبا او نوم یې کیښو سبا شاین نو د هغې سره یې مینه وه یو ریسپیکټ یې کولو هغې نو بیا مسرت شاین به م فخر کولو چې سه څوک خوشته چې په دې فلم لین کې زما په نوم راغلې ده نو بیا مسرت شاین بم دا په خپلو فلمونو کې اغشتله خپل حکومت کې اغشتې وه نور خپلو فلمونو کې نو د دې ډېر ښه اخلاق و دې کې ما یو صفت ولیدلو چې دا خو بیا ښه لیول کې راله ولې چې ببی پروډکشن کې د دې ډېر هر فلم کې به دا وه د عزیز جانګیری په هر فلم کې دا وه نو دې خپله اداره هم کوله وکړه هغې دپاره نمک حلال فلم جوړ کړلو او فلم سازی شروع کړله د دې یو وړه خور وه دا هغه اوس هم کار خو نن سبا کم شوی دی سی ډي کې راله فلمونه کې راله شهزادی هغې هم ډېر کار وکړلو نو دوی په فلمونو کې ډېر زیات کار وکړو لکه د فلمونو یو داسې یو رواج جوړ شو چې لږ پخوا به د یاسمین خان صاحبې دفتر و د مسرت شاین به دفتر و خلک به راتلل کېناسته به دوی هم بیا کاپیانې شروع کړلې خپل دفتر یې واغشتلې په خپل دفتر کې خلکو ته ویلکم به کولو نو بیا به د دوی په دفتر هم ډېره ګڼه وه دا چې به مازدیګر ماښام ته دوی راتلل او دوه بجې به د شپې بیا واپس کور ته تلل چې شوټینګ وه خو بېله خبره ده شوټینګ خو بیا ټول اکټران مصروف وي بیا دفتر کې نه بیا په شوټینګ خو چې کله به شوټینګ نو بیا به دفتر کې ډېره ګڼه وه او د دې یو ډېره دلچسپه خبره دا ده چې دې پاک سروي چې زه ډایټینګ کوم ولې چې دا د دې لږ د ناکامیابۍ سبب د دې غټوالی موټاپا دا وه نور نقش نگار ارسه سترګې ښایسته پوزه مخ کار یې ډېر ښه کولو ډېر ښکلی ډانس به یې کولو بدر صاحب سره راله په ډېر بیدار بخش صاحب دې سره ډېره زیاته په هر د هر ایکټر سره دې کار وکړلو خو د دې دا یو مسله وه چې دا ډېره سربه ښځه وه غټه وه نو دې به وایي چې زه ډایټینګ کوم دوه کسان ما په انډرسټینډ کې ډېر ښه ولیدل یو ډېر ښکلی سړی اداکار فلم سټار فلم ساز زمونږ یار خدای دې وبخښي طارق شاه صاحب چې هغه ډېر ښایسته سړی و خو هغه د خپل غټوالي د وجې نه ښه دنګ لوړ و خو دومره غټ شو چې هغه فیګر د هیرو بیا واشي که نه د دې هم دا فیګر چې و هغه لږ اوټ کېدلو نو دوی دواړو به دا کوشش هم کولو چې یاره مونږ لږ اسمارټ شو بس هر چا ته بهوی چې بھائی زه نن سبا ډایټینګ کوم نو شاجی بم وایي چې زه ډایټینګ کوم خو چې بیا به کله چرته د یو مالټې والا ریړی ته ودرېدلو نو وایي هلکه مالټې را دې خوا ته کا نو بس هم مالټې به ماتولې او خوړلې به و مونږ به م ورسره و ټوله ریړی به خالي کړه مونږ به ورته وایي شاجی ستا خو ډایټینګ هغه و تا څنګه دا چل دی مړه وایي په دې څه کېږي خورے دا خو فروشتی او د دې مو یو شی بل وکتل دې به مې میں تو آج کل ڈائٹنگ کر رہی ہوں دیکھو دیکھو میں نے اپنے آپ کو کتنا سلم کر لیا فٹ کر لیا اور ڈیر خاگ کے بے خوشحالی دبا کنا خو بیا چې به د شپې اولس دولس بجې شوې دا خلک خو ډوډۍ لږ لیټ خوري نو بیا به یې ښه د کړایي آډر ورکړو کړایي غوښه به راله او بیا به ورته کېناستله خور او مور او ورور او دا په دفتر کې چې به دا کم خلک ناست و علی مسلم صاحب به ډېر ناست و او ولې ټول خلک زمونږ اکټران چې کله اوزګاري بیا ناستې ګپې شپې لګوي بیا چې
چل شپې خوب نه وځي چې کم سړی ویخي او هغه ګپې لګوي هغه بیا په سټوډیو کې ډېر سات ته ناست دی. نو دی به هم هلته ناست و، ښه ګرم حساب به و، دا خوراکونه به و، نو بیا به سړی خاورې سلیم کېدلو اسمارټ کېږي. خو هله سړی چې هغه لږ په خوراک هم کنټرول ساتي، او دا خو د کنټرول کارونه دي. نو ښه وخت کنټرول وخت سره جنګ کولو لګیا وه، دا یو جنګ دی. د فن دپاره سړی قربانیانې ورکوي، دیم ډېرې قربانیانې ورکړلې، ډېرې ستونزې یې تېرې کړلې. انډرسټای کې د ټولو نه ښه خبره دای چې سړی ښه وخت تیر کړي د ټولو سره په ښه انداز کې، نو دا هم ډېره لو خبره ای. داسې مسالې داسې هغه جوړ نه شو چې هغې نه نور د بدنامي سبب د سړی جوړ شي. سبا شاین خو په فلمونو کې ډېر زیات سیکنډ هیروئن یا د مین ایوین کریکټر یې کړی وي، لکه د حسن خریدار او لوګی او لمبے، قتل عام او شاہ سوار او جرم او قانون. داسې فلم به نو چې سبا شاین به پکې نه وه. د لالا سردار خان په فلمونو کې هم دا وه، شاید فلمز او د عزیز جهانگیری، نواز خان، شینی پکچرز، هر یو فلم کې به دا خامخا وه. خو دا انسان داسې یو شی دی چې کله دی د خپل ضمیر د آواز نه ډېر زیات متاثر شي. کله انسان ته دا ضمیر وایي چې یاره ته دا څه کوې، دا کار به تر څو وي، دا فلمونه، دا عیش و عشرت، دا هر څه به تر څو وي. یو ورځ انسان په خپلو کړو پیمانه شي. دې په انډرسټای کې دا شی محسوس کړلو چې یاره وخت بدل شو، فلمونه کمیږي، د خلکو رویه بدلیږي، وفا په چا کې شته نه. نو دا ټولې خبرې د دیم په ذهن کې وي، او دی په ډېر ښه وخت کې فلم انډسټري پرېښوه او کوشش یې وکړو چې تبلیغ ته توجه ورکړي. تبلیغ ته شو په فلم انډسټری کې شته، ډېرې ډانسرې وې، ډېرې ایکټرې وې، هغوی په فلمونو کې عجیبه عجیبه کریکټر هم کړې وې. خو یو ورځ د ضمیر د لاسه راویخې شوې، او دوی په دې خپلو کړو پیمانه شول او خدای ته توبهګارې شوې. په هغې کې سنیتا خان، سنیتا خان چې څنګه فلمونو کې کار کړی و ټولو ته پته ده. نو هغې بهترین کار چې بیا کم آخر کې وکړو هغه هم دا وکړو چې دا زما څه ژوند دی. او فلم لین پریخو او تبلیغ ته لاړه، په ستر شوه، په پرده شوه. هم هغه سنیتا خان، هم دا سبا شاین چې کله نه د فلم انډسټری نه تللي دي، دی بیا چا لیدلی نه دي. په برکه کې ګرځي، په ستر کې ګرځي، او الله ته خپل سوال کوي، معافی غواړي، او خپل رب راضي کوي. کوشش ته دی دا دی چې یاره د آخري وخت چې دی دا زمونږ ښه شي. دا سنیتا خان خو زوی هم آصف هغه تبلیغ ته تللی و، دا د هغه د برکته مور چې وه هغه تبلیغ ته لاړه. او سبا شاین خو په خپله دا انډسټری چې څنګه حالات کې ولیدله چې دی دا محسوس کړ دی چې دی انډسټری کې وفا نشته، دی خلکو دپاره ما څه نه څه وکړل او ما ته څه میلاو نه شو. نو زه خپل خدای ته ولې سوال ونه کړم، زه د خپل خدای بندګي په ښه طریقه ولې ونه کړم. نو ښه یې وکړل په ډېر ښه وخت کې فلم انډسټری پرېښوه. نن د فلم انډسټری څه حال دی؟ نن خو فلم انډسټری په خپله ختمه شوه. دی خو په یو داسې وخت کې ګوره، وایي د انسان هر ټیم عبادت الله قبلی، خو چې کم عبادت د ځوانۍ دی د هغې جدا حساب دی. و چې ستا وسي ده هر څه او ته دا هر څه نه کوې، نو بس بیا خو الله ډېر غفور رحیم دی، د هغه نه ډېره غټه سیله انسان ته ملاوېږي.
او بیا چې د سړی وس نه خدا غیم ثواب شته چې هغه را وګرځي. خدا هر یو سیس خپل خپل یو درجه ده. نو ځکه خو وای کنه منز او داس کول بیا خو چې اخر کې هر سړی وای چې بس ته اوس خو روانین ګیده بای کډه خو روانه ده. نو ښه خبره ده بیا هم چې سړی توبه ګار شي الله ته د توبه دروازه چې ده هغه 24 ګنټې کولاو ده. د توبې دروازه 24 ګنټې کولاو ده چې انسان الله ته په سجده شي د الله نه معافي وغواړي. که هغه د دنیا هر یو کار کوي دا ضروري نه ده چې فلم والا ده یا فلم والا ډېر سخت ګناهګار شو. نه نه هر ځای شته هر ځای شته. شیطان د هر چا سره دی. شیطان قسم خوړلی دی چې دا انسان به زه دوزخ ته اچوم. الله وایي چې زما انسان ته ما خپل اختیار ورکړی دی زه تم ځه کوه چې څه کوې راضی به ما ده. نو بای لار الله خوولې ده خو چې انسان سوچ وکړي. ولې دا سوچ نه ده چې یار انسان باندې الله سهار کی او دې خدای بیا ورله ژوند ورکړي او که بیا دې سوچ وکړي چې یار هغه مخکې خو مې ډېر بد کړي وو دا کم از کم مونځ خو وکوم دا درو خو نه ویم دا ټګي برګي خو نه کوم دا ملاوت خو نه کوم دا رشوت خو چې وانه لم دا ظلم چې ونه کوم. نو که د دې سیزونو نه د نشو نه د تماشو نه د هر څه نه د چک یو کار نه منی شي نو دا د هغه بهتري ده. دا سوچ کول پکار دی ولی چې دا یو غنیمت ته یو نعمت ته چې الله تعالی انسان لا جون ورکی. نو شکر الحمدلله دا نن ورځ خو ډېره ده غنیمت ورځ ده چې په مونږ باندې خدای سار کړی دی ښه ملاوي وو ښه خرس کوو ښه عش کوو. نو چې الله م یاد کړو دنیا کارونه دې سړی کوي خو په طریقه باندې په صحیح لار باندې. نو سبا شاین د فلمونو یو ښه ډانسره یو ښه ایکټره وه او خوشحاله اوس په دې وو چې زه ښه دی په ټایم باندې لاړه او ښه عبادت یې شروع کړلو او وعده یې مو وکړلو وعده یې وکړلو ښه په سطر شوه په پرده کې شوه. الله دې خوشحاله لري آباده لري. نو ګرانو مینوالو الله دې تاسو هم خوشحاله او آباد لري. لږ زما ملګرو زما په وینا باندې سبسکرایب لا زور ورکړی دی. زه ګورم لږ ډیر دا ځوانان چې دي هغوی وایي چې چلو یار دا جاوید ګل صاحب هم هره ورځ راشي او خبرې راته کوي چې دا سبسکرایب وکړو. نو بس تاسو کوی دا هم ډیره مهرباني ستاسو او دا هم ستاسو ډیره مهرباني چې تاسو زما دا ویډیوګانې ګورئ. الله هم خوشحاله لره. خو بس دا دی چې ورسره که کومو خلکو هغه نورو ویډیوګانې چې کومې ما مخکنۍ کړي دي د یو نواله تر د دې یو کم دېرش څلوېښتم پورې نو دا مهرباني کوئ ګورئ او سبسکرایب چې کومو خلکو کړی دی هغو خو کور ودان او چې چا نه دی کړی هغه دې وکړي هغه دې هم خدای خوشحاله لري. کومنټس پرې ورکوئ او خپل رایه هم راکوئ. ما ته پته ده چې بای لا ډېر حالات داسې دي دلته مسائل ډېر دي وسایل نشته. نو زه پوهېږم چې د دې خلکو تصویرونه هم پکار دي د دې خلکو نهر څه پکار دي خو څه وکړو یار. خوشحاله اوسه آباد اوسه. انشاءالله په بله ویډیو کې به ملاقات کی. تر هغې پورې د الله په امان. پاکستان زنده آباد.